دا پمپ والا دی روډ تاسو وینئ چې د په ما باندې ګزار وکړو باقاعده ما د دې پمپ نه چې کوم دی ویډیو کوله د دې یو نوکر دی په ما باندې ګزار وکړو زه به انشاءالله د خپل ځان تپوس کوم د ستاسو عوام دپاره زه جنګېږم او دلته په ما باندې په ممک ګزاري کېږي دا وګوره دا کپړونه وګورئ دا ټول عوام راغلي دلته کې ولاړ دی دا اوس پیسو پمپ دی دا وګوره دا مخامخ وګوره دا د دې کوم یو کس په ما باندې ګزار کړی اوس ولې اواز که لږه تاسو له دا خیم دی په ما باندې په خوله خوله ګزارونه وکړه دا زما وینو ته وګوره دا زما بېعزتي زه د عوام تپوس کوم د عوام تپوس کوم دا زما بېعزتي ده دا کوم یو کس دا منیجر یې و دا مخامخ ولاړ دی دا پیسو پمپ دی 150 روپۍ لیټر دغه خرڅوي پټرول ما وی ولې دا خرڅوي 75 روپۍ ریټ دی وروره د دې منیجر چې کوم دی هغه رالو په ما باندې ګزارونه وکړه دا وګوره زما حکومت ته مطالبه ده یار زما به څه انصافي څه انصاف پی زما وزیر اعلیٰ شو عمران خان صاحب شو عمران خان PTI عمران خان کے لیے ہم نے بہت دوڑ لگائی تھی کہ ملک کچھ ترقی کرے گا اس PCO والے نے آج 150 روپے لیٹر بیچ رہا تھا پیٹرول اور جب میں نے ادھر پوچھا تو ادھر جو منیجر ہے اس نے مجھے مارا ہے یہ دیکھو خون نکل رہا ہے اس کا مارنے حق بنتا ہے یہ دیکھو عوام کے لیے میں لڑ رہا تھا ہم پوچھ رہے تھے کیوں یار مہنگا بیچ رہے یہ کیوں مہنگا بیچ رہے تو یہ لوگ اس کا مارنے کا کیا حق بنتا ہے یہ سوکے اسٹاف ضلع نوشہرہ رسالپور سوکے اسٹاف PCO پمپ کے ساتھ یہ اس کے منیجر نے مجھے مارا ہے ابھی میں اس کے اوپر FIR بھی کر